مان ودلت دي خراشي ما ستسي مجردان دي انلاين بمو سات سو كسان ناس تي جينا اونلاين ما ستين لا تين سوي كاون سات سو شي خزن پوی کما د حکمت ول از ما خلاف د طلایب ما شیر کو او واستغل تا خیو کو نه راغخته ما ده کنه او ثانک یو حکمت جان ورته وکړه Thank you, Hikmat Jan. Bull punishment does it come to that? Thank you, Naki. Thank you, Hikmat Jan. Thank you, Hikmat. Dabanaki. Wally Banakum. Dabanaki. Dazanaman, I'm the Saka punishment key. Dabati Gatu. Thank you, Kasim Malik. Thank you, Juma Khan. Nande Baran, Rasti Baran, Khan Shavid, Nande Jumi, Rasti Juma Khan Shavid. نم خو جمعه نه ده کنه جمعه خان راغلی بس پنشمنت کو کا صباح خبر من لایف ته چیر راځي صباح او واه بالکل او کنه وی جلال روانیا سے غلط شی وی زاول اورز دی چی وینم حکمت وای थैंक यू رحیم جان اے ظالمان اور باندې گیم وګټې 1000 چ پنشمنت او کماو چ پنشمنت بیو کم او حکمت وای او خدایا حکمت نو ہاں 1000 پورا کی چ پنشمنت او کم 1000 نہ کم باندې پنشمنت نہ کوي حکمت از لائف نہ راځم زدا دی لائف کې ناس مزه دي هر ټیم وینم او زه خپل لائف نه راتلم نن رالم نن بیمار وم انا تا ته څوک راغلو تا نه را پاسه ما ته هیڅ کوم نه دی راغلی کوکو کوکو مننه ټول فالو کې حکمت چې څوک زما سپورټ کوي حکم دا زنه جوړ قسمت وزیر کما ده تاسو تاسو دغه وکي بیا ګوره پنیشمنت ما کار دي تاسو میچ ګټي پنیشمنت ما کار دي بیا ما ته پرې دي پنیشمنت دې کوم دا خبر نه ده چې پنیشمنت نه کوم پنیشمنت کوم دا خبر نه ده خو بیا په سوال کوم چې دا قرض شو دا قرض شو اقاکس مینه دې کړه الاو یو مم دا تا وکړل نه دي دي کله دي کړه ما نه یو خود سم وایا کنه اوس مې ته ونه کو او اته زلي لزلي دغه باندې الاو یو کو قسم ده زما سلام قبول کو زید خان وعلیکم السلام تکړه شي ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ په یو حالات اوس ما نیټ سلو شو کسو شو کسان 160 تر اغلل زما نیټ سلو شو د نیټ خبره ده که څه چا شو نه نه نیټ سلو شو زما مو کسان کم شو او لسانی پاتې دي الا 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 کوي پام کوي پام کوي پام کوي علي سواتي کوي थैंक यू حکمت थैंक यू علي थैंक यू حکمت थैंक यू علي थैंक यू حکمت علي فالو کوم ځان څنګه اوف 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 علي علي ازا علي خو گفتنګ نه دی کړه مال کې گفتنګ یې کړه درته ما حکمت ما سره فالو دی او حکمت ما سره فالو دی اوس به ته د سکار کوي کنه ته به حکمت آی لو یو آی قرض قرض نه قرض نه بدل خوب مخلاصي خا ګوره سپنا ته بیا ته سی وته بنه جلال ایله بي جلال ایله بي لکه چا قرض وړي نه چې ځان خلاصې په مزه مزه بوي سپنا آی لوف یو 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 بس
خدا یو ځل خو حکمت ته مای لو یو حکمت آی هیټ یو او زه بیا نه دې په خاطر د دې په خاطر حکمت آی لو یو حکمت آی لو یو تا یو ځل دغه سي ما ورته توځل وې بس بس مننه مننه نه حکمت اوس دې خو راشه مننه مننه آسي مننه نه حکمت هغه دا مان نه وی جوړی نه ورته وای چې دا آی هیټ یو او کنه آی هیټ یو ته وایم خدا نه کوي کنه څنګه ګمنه شکر دې ورور زخیمه تخې جوړې اے ملګرو تکړه هیڅ ټول خلک وای کنه وای دا لایو ډی ګرم روان دی وای اے دا خو نوملې ورځ دا ګرم نه ده صبر کدا به دومره ګرم شي چې تاسو بیا به د دې زنه نه ګمنام خان مننه بیا به له دې زنه زینې تر اوسه یی ګیم اونو ګټو نه کنه یار مونږ نه دی ګټلې سپنا په جلال ډی گرانی پاره هو گرانی هم کنه او زه سو کوم واده نشم کولای اڅنګه په ما خو گرانی که په ما به گرانی که په خپل عمر به گرانی په ایمان وایا که مسلمان جلال خان سلامونه څنګه شکر دی وروره اوکی ویټ یو ایمل ګرو ډبل ټیپ مو سٹاپ شو کنه اول مو پونی ما ګینټه کې 2 لک تا ورسو جلال خان اسنه چې خلک می ټول فوګي او ته کی تا سره خا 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 تور غد ته یو کس دې ته ولې ګم جنت ته نو ولې ګولې او کنه حکمت دا آی لو یو گیم دې زه کده سي ګرم روان دي سپنا سلام علیکم کیسه می بالکل ٹھیک ہوں جی آپ سنائے ولی ولی سپورٹ کرو نا یار یہ کیا کر رہے ہو آپ سب منی چالیس گفٹنگ ہوتے ہیں ہاں چالیس چالیس سر ڈبل کی لالا سلام سخی افغان سے وہ ایک سو چالیس گفٹنگ ہوتے ہیں ڈبلی کی ہاں یوزر والیکم السلام ایک سو چالیس زیاد نہ والی خان والیکم نقیب تینکیو نقیب نا دلتا مخکیش یوزر لازم حکمتا گورا چھ مخ کے گانا نش حکمتا پلیز علی سواتے گورا مخ کے گانا نش گانا ہونا گٹی تور گد بل یو کس تا شیر کم صبر او کا کنا یقینی یو گاٹم اے زالی مان 140 گفٹنگ تا سسانا نش تالی او اس بیا خو پرک شو مجردان نہ دے خو پرک کو کنا پدسی نہ مسافر نہ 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 او ټول مجه غدان خوب دی ورکو کنا څنګه جوړ خی او زه خدای ظالم ډبل ټیپ وک بیا ورسته دا خبره کو زر کوي آی لو یو کوم نه مننه مننه چې تاسو مش سره دومره مینا کوي ا ما سره خو بخې نشتا اکاونټ کې پر کراغله نه نه مشکله نه نه مشکله ډبل ټیپ خو کول شي ډبل ټیپ زنده باد علي زما نیٹ پتہ نہ لگی سم مسئلہ پکی دا تیزی گ اسلو کی جلال غرق دے جلال لگ با دے مین دے مل دے تے سوائے وے مل دے دی برگی جامی دی وی بل رقم جن لالا میں دیر ہو گئے نا سخی افغان سے تو خپل ہو گئے انسان حکمتہ گورا چونہ گٹی حکمتہ علی تاج خان دمو جلال خان سلامونه زما فاروق از استا ولینو ولینو عثمان پردیسی ولینو پالو ستا وای مانا ولی به منو پالو کو لو پیخ کارا کا یار ان چتا سو می چو گټ کوکو تھینک یو کوکو خا خا گمنا سلام جی وعلیکم السلام تاسو کمیټ وکټو کنه تاسو د خوخه پنیشمنت دی بکی
تکړه شي تاسو ګټل کوي پنیشمنت ما ته فریګد جسمان ته خېږي پنیشمنت ورکوي تکړه شي خا خا سمه ده پانه سمه ولا ټینشن کې جار دشم سبیل ټایګر بس خا خا هلا نا سات اوف نا څو شو حکمت اوس غته پنیشمنت وایا لزه شاه ثانک یو حکمت اوس بغا ته حکمت پنیشمنت خو خای ثانک یو حکمت ثانک یو علی ثانک یو مجا غدا نو چ سونا نا سی ډبل ټیپ کا وای اوس غته پنیشمنت نو کوم تا ته ما ویلی چې ثانک یو بنو ثانک یو او ثانک یو ثانک یو بنو ثانک یو بس کومه تا ته انداز نه منم ټوټلی دې ته 1000 گیفټینګ خا یو کار وو کی یو کار وو کی ثانک یو لایف اخر په ربه بيخي خاموش کینه یو خبره بم نه کوي د لایف اخیره پورې نه د گیم اخیره پورې خو د گیم اخره پورې کنه غلط شو خو ما زه ساده يم نه پويګم یو خبرې بم نه کوي نه بچاته ثانک یو کوي سوري زم حکمت الله خیرون خیر حکمت قربان جم خو مزه کنه لگ صبر وک ما نه ناوی جوړنه کی تستا پد اتلو کی تو آیا چې ما ته په لو بیکرا کی زې مینوالې وای دی خو راشه زما سپورټ وک کلی بڑا شو په هنه شو مکه گی ما خره پوری با خبرې نه کوي ما ته وګوره کتانه می لیډ زیاتې دو بیا بس سٹارټ یې نا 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 که زیاتی که کمی گیم آخر پوری خبری با گیم دی که پنشمنت دی که نا تاستا خو حکمت ناسته ما تا پتا دا گیپنگ بدا حکمت لارو مونستا حکمت لارو مونستا دا څنګه چې دا پنشمنت و خراغ دی مونتا دا تختی ما تا پتا دا تختی بنا کس می در تراغوخ تی دی و اس با دی پتا لگی حکمت لار نشی حکمت کلاری زفلی که از زغلیشو thank you مجر دانو د اخیره thank you بس توی په ما پابندی خاموش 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 اوس بغا کیږي نه اوس بغا تاک سر سوایم یال خیر کدا خوس بشارو خبری که